د لوی او سپیشلی چشتن په نامه تر څنګه مخکې د ټولو رسنیو راغلو نمایندګانو او ستاسو له طریقه ټولو هیوادوالو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. نن د انصار رهبري د دولت د حساب ورکولو په پروګرام کې خپل یو کلنی کاري راپور تاسو ته وړاندې کوي. لومړی کې غواړم چې د ستاندرد د ملي ادارې په باره کې یو لنډ معلومات تاسو ته درکړم. د ستاندرد ملي اداره په 1400 کال کې د وزیران د شورا لخوا د خپلواکې ادارې په توګه تصویب او په همدې کال د پارلمان لخوا تایید شوه او په 1400 کال کې خپل فعالیتونه د خپلواکې ادارې په توګه پیل کړي. انصار په دوامداره توګه هڅه کوي تر څو هیوادوالو ته خپل کاري چوکاټ کې او مسؤلیت په اساس په ښه توګه خدمات وړاندې کړي. د کیفیت په برخه کې د خصوصي سکتور ملاتړ وکړي، د محصولاتو او خدماتي پروسو کیفیت په معیاري توګه جوړ کړي، د هیواد د محصولاتو د صادراتو په رشد او پرمختګ کې په فعاله ونډه واخلي او په عمومي توګه د روغتیا چاپیریال ساتنې مسؤلیت په برخه کې رغنده رول ولوبوي. د انصار اداره تشکیل 300 نفره دی چې په مرکز او بندري ولایاتو کې د خدماتو په وړاندې کولو سره د ستاندرد جوړولو د قانون په اساس لاندې مسؤلیتونه لري. د کیفیت د ملي بنسټ جوړول او هغه ته پرمختیا ورکول چې عبارت دی د ستاندردونو تدوین او ترویج، د مطابقت ارزونه چې هغه کې د لابراتواري ټیسټونه په مارکیټ کې د محصولاتو او خدماتو څخه نظارت او محصولاتو او سیستمونو ته کیفي تصدیق پاڼې ورکول دي، او همدارنګه میترولوژي برخه ده چې هغه د کمیت په برخه کې فعالیتونه لري، د مثال په توګه اوزان او مقیاس. دوهم، د سوداګریزي وارداتي او صادراتي مالونو تولیدي محصولاتو او خدماتو پروسو د کیفیت شوالی. دریم، د مالی او اقتصادي سرچینو څخه د اغیزمنې ګټې اخیستنې لپاره د مصرفي نرمونو تثبیتول. څلورم، د مستهلکینو د روغتیا او خوندیتوب تامین او د ژوند د چاپیریال ساتنه. پنځم، د ستاندرد جوړونې مترولوژي او د مطابقت ارزونې په پروسو کې د برخې اخیستنې لپاره د خصوصي سکتور هڅول او د هغوی د فعالیت د زمینه برابرول. بناً دې مسؤلیتونو ته په پام کې نیولو سره د انصار نوې رهبري تقریبا یو کال کېږي په کار فعال کړی دی، او ورسره ټیم د تېر یو کال په جریان کې لاندې عمده فعالیتونه سرته رسولي دي چې په ډېر خلاص ډول سره ستاسو سره شریکوو. د ادارې لخوا پلي شوي پروژې د مرکزي لابراتوارونو د تجهیزاتو عیارول یا کالبریشن. په مرکز کابل کې د کالونو د کیفیت د تثبیت لومړنی لابراتوار افتتاح کول، د الکترونیکي حاضرۍ سیستم نصبول او د مشاورینو استخدام دمو انکشافي پروژو کې وه، او همدارنګه د بودیجې مصرف برخه کې عادي بودیجې مصرف په 1499 کال کې زموږ بودیجه 2,15,350 وه چې تقریبا 6.4% موږ مصرف کړی وه، او انکشافي بودیجه مو 6,850,000 افغانۍ وه چې تقریبا 1.28% په مصرف رسېدلې. د عوایدو په برخه کې په 1499 کال کې مو عواید 1,06,046,625 افغانۍ وې، په 1499 کال کې 2,08,065,015,000 لورسي وه. د ستاندرد ملي اداره عمده لاسته راوړنې چې موږ په کوم بخشو کې کړي دي دا یو کال کې هغه داسې شمارهوار په کوم برخه کې چې څومره سوي دي تاسو ته وړاندې کوو. د مدیریت او سیستم جوړونې په برخه کې چې موږ کم کارونه کړي دي، په رهبرۍ کې د مسلکي والی او شایسته سالاري په اساس تغییرات راوستل، او همدارنګه میرمنو ته په دا تغییراتو کې ونډه ورکول. د ادارې تشکیل بیا کتنه او دغه معیاري کول چې د مثال په
توګه په کندهار کې مو د ستندر د ملي ادارې امریت فعال کړي او همدارنګه مو په مرکز کې د تحقیقاتو امریت او مرکز ایجاد کړي. د الکترونیکي حاضرۍ د سیستم نصبول، د مراجعینو لپاره په آنلاین ډول د شکایتونو ثبتول سیستم جوړول، د ادارې د کارمندانو لپاره اخلاقي منشور جوړول، د ښځینه کارکوونکو د مشکلاتو لپاره د یو مناسبې فضا رامنځته کولو لپاره یو څیړنه ترسره شوه او د هغې لپاره عملي پلان جوړ سو. د اداري فساد سره د مبارزې او د هغه له منځه وړلو لپاره د ادارې د مالی مرستیال په مشرۍ یو کمیټه ایجاده سوې ده چې هغه مشکلات تعقیبوي. دوهمه برخه چې موږ زیات کار په دې برخه کې وکړي، د ادارې د حقوقي چوکاټ او پلان جوړونې په برخه کې زموږ لاسته راوړنې دي، لکه څنګه چې زموږ عملیاتي بخش ډېر ضرورت و مقررو قوانینو او طرزعملونو ته درلودی، نو دا په دې بخش کې ډېر کار نه و سوی. تر هغو چې موږ عملي کار شروع کړو، باید موږ قوانین، مقررې او طرزعملونه ولرو. چې څه زه په لاین ډول سره تاسو ته وایم، د مترولوژي یا د اندازهګرۍ د قانون د مسودې نهایي کول چې وزارت عدلیه څخه خلاص دی، اوس کابینې ته وړاندې سوی دی، شاید په دا بله جلسه کې د کابینې ونیول سي. په بندرونو کې د ساختماني موادو د کیفیت د کنټرول طرزعمل ترتیب او د هغه تایید د سټنډرډ عالي د شورا څخه. موږ په بنادرو کې ساختماني مواد لابراتوارونه درلوده، لیکن د هغه د استعمال لپاره مو کم طرزعمل نه درلودی. مخکې د ستنډرډونو د تدوین او ترویج د طرزعمل ترتیب د نړیوال سوداګریز سازمان WTO د تعهداتو په اساس او د هغه تاییدول د سټنډرډ عالي شورا څخه. د ادارې لپاره د 15 کلن ستراتیژیک پلان چې د 14 ساعتونه وي، بیا تر 1402 کال پورې دی، او د هغه ستراتیژیک پلان لپاره د عمل پلان یا اکشن پلان جوړول. د کیفیت د ملي پالیسۍ نهایي کول، د ستنډرډونو او ساختماني کودونو د تطبیق څخه د نظارت د طرزعمل د مسودې آماده کول، د WTO د تړون په اساس د میکانیزم د معادلات د طرزعمل ترتیبول، د پمپ سټیشنونو د جوړولو او معیاري کولو د طرزعمل ترتیبول، د مرکزي لابراتوارونو او لابراتوارو د شبکې د سیستمونو د طرحې آماده کول، و محصولاتو، سیستمونو او خدماتي پروسو ته د کیفیت تصدیق پاڼو د ورکړې د طرحې پر جوړولو کار شروع کول. درېمه برخه کې د ستنډرډونو او ساختماني کودونو کې چې موږ کومې لاسته راوړنې او کارونه درلوده، د 40 ملي ستنډرډونو ترتیب او د هغوی تصویبول د ستنډرډ عالي شورا لخوا څخه چې تقریبا په 14 مختلفو بخشونو کې دي، د ساختمان د شپږو ملي کودونو بیا کتنه چې یاد کودونه عبارت دي له د ساختمان ملي کود، د مهندسۍ ملي کود، د سړکونو او لویو لارو د هندسي ډیزاین ملي کود، د ښاري پراختیا ملي کود، د پلچک او د پل د ډیزاین ملي کود، او په ساختمان کې د انرژي څخه د مؤثر استفادې ملي کودونه چې دا مخکې څخه جوړ سوي وه، بیا موږ کتنه وکړه څه مشکلات چې وه پر هغه باندې مو کار کړی دی. د ستنډرډونو د لیستونو او معلومات په اړه د آګاهۍ په خاطر چې د ستنډرډونو دپاره وه، موږ تقریبا 1000 جلده کتلاکونه چاپ کړي دي او توضیح کړي مو دي. د ستنډرډونو او ملي کودونو په اړه د بېلابېلو بروشورونو چاپول چې تقریبا هغه هم تر 1000 نه زیات دي. د ملي ستنډرډونو او ساختماني کودونو توضیح و دولتي اداراتو ته د دوی د ضرورت په اساس باندې، او زموږ هغه تخنیکي کمیټې چې ستنډرډ جوړولو کې کار کوي، موږ هر کال ټولو اداراتو د دوی د ضرورت په اساس مکتوب راستو چې کوم ستنډرډونو ته دوی ضرورت لري، موږ هغه ورته جوړو، تدوینوي چې تقریبا 1400 کمیټې ټوله فعاله دي، او یوه نوې کمیټه مو د مادن کمیټه هم اضافه کړې ده. ششکال څلورم د لابراتوارونو په برخه کې چې کوم کارونه موږ کړي دي، د مترولوژي او ساختماني موادو د لابراتوارونو افتتاح مو کړی ده مرکز کې. مخکې څخه موږ درلوده تقریبا 6 میلیونه ډالرو په ارزښت فعالیت یې نه درلود، هغه مو فعاله کړي دي. په ننګرهار، ایرات او ایرتان کې د ساختماني موادو د کیفیت د کنټرول لابراتوارونه، کوم ساختماني مواد چې افغانستان ته واردېږي هغه د کیفیت د کنټرول لپاره هم فعاله کړي دي، او همدارنګه هغه پاتې بندرونه چې کندهار دی، فراه او نیمروز دپاره مو هم بودیجه اخیستې انکشافي. ډېر لږ وخت کې، 1 میاشت 2 کې به موږ هلته هم لابراتوارونه واستوو چې فعالیت شروع سي. د برقي سامان آلاتو او غذایي موادو د لابراتوارونو د فعاله کولو دپاره
هر اړخیزې طرحې ترتیبول. د نفتي موادو د کیفیت د کنټرول د لابراتوارونو په فعالیتونو کې د اړخیزه اصلاحاتو راوستل، او همدارنګه د مرکزي لابراتوارونو لپاره د نړیوالي اعتبار ورکوونکي اکریډیشن په برخه کې هم ګامونه پورته سوي دي. پنځم بخش په بندرونو کې د نفتي موادو د کیفیت د تست او کنټرول په برخه کې چې موږ څه کړي دي، د تیرو دریو میاشتو راهیسې تقریبا مخکې تر یوه کال د تیلو د کیفیت تست و بلې ادارې ته چې اجازه سوی وه هغه ته انتقال سوی وه، چې بیا هغه اداره جوړولو کې څه مشکلات وه. تقریبا درې میاشتې کېږي چې بیرته موږ د تیلو کیفیت کنټرول تست په بنادرو کې کوو. موږ تقریبا په کینه، ایرتان، تورغونډۍ، اسلام کلا، فراه او نیمروز کې 2,100 درونوي واګونه او ټانکره چې مجموعي وزن یې 8,290 متریک ټنه کېږي تست کړي دي چې افغانستان ته داخل سوي دي، چې د هغه له جمرې څخه 15,112 ټنه بیرته مسترد سوي دي، بې کیفیته تثبیت سوي دي او بیرته رد سوي دي، مسترد سوي دي. شپږمه برخه کې د نړیوال سوداګریز سازمان یا WTO د غړیتوب هغه فعالیتونه چې د ستنډرد ملي اداره په پلي کولو کې مکلفه وه، په هغه بخش کې هم موږ کارونه کړي دي چې د سوداګرۍ په وړاندې د تخنیکي خنډونو د پلټنې مرکز یا TBT انکوایري پوینټ فعاله کول، او پر وخت و غړو هیوادونو ته د افغانستان د ستنډردونو تخنیکي مقررو او مطابقت ارزوین د پروسو په اړه ځواب ورکول. د TBT یا ټیکنیکل بیرس ټو ټریډ د ملي کمیټې ایجاد او د یادې کمیټې د لومړنۍ غونډې دایرول، چې په هغه کې د ولسو داخلي وزارتونو او خصوصي سکتور څخه د بیلابیلو اړینو څانګو څخه استازي غړیتوب پکښې لري. د میکانیزم د معادلات د برخې فعاله کول تر څو د WTO د غړیتوب د شرطونو په اساس د TBT تړون په بشپړه توګه پلی سي. اووم بخش کې و دولتي او خصوصي سکتور ته د بیلابیلو خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې چې موږ کوم لاسته راوړنې او کارونه کړي دي. په مرکز او څلورو ولایتونو کندهار، سمنګان، فاریاب او بامیان کې د 1,569 وسایطو، ماشینالاتو او جنراتورونو د مصرفي نورمونو تثبیتول. په مرکزي لابراتوارونو کې د 1,401 ټیستونو سرته رسول، چې هغه زیات نفتي او ساختماني مواد دي چې په هغه کې 115 تست یې منفي سوي دي. د دوو فابریکو، لسو شرکتونو او 16 لابراتوارونو تخنیکي ارزونه تر څو د فعالیت جوازونه ترلاسه کړي، و ټولو دولتي او خصوصي سکتورونو ته د ستنډرد د ملي ادارې د کاري چوکاټ په اساس تخنیکي نظرونه او مشورې ورکول. د مارکیټ څخه نظارت، نوي فابریکو د ایجاد، د نفتي موادو د کیفیت تثبیت او همدارنګه نور تخنیکي بین الوزارتي غونډو کې د سندر د ملي ادارې د تخنیکي غړو شتون او فعاله ونډه. اتم، د نړۍ د ستنډردونو د ادارو او ستنډرد نړیوال سازمانونو سره د اړیکو ټینګول. د متحده عربي اماراتو او ایران د ستنډردونو د ادارو سره مو تفاهم لیک اماده کړی دی، خلاص دی، د امضا دپاره اماده دی، او همدارنګه د سارسو، سمیک، ایزو په کلنی او نور مهمې تخنیکي غونډو کې زموږ ټیم فعاله ونډه لري. د ازبکستان هیواد د ستنډرډونو د ادارې څخه د مطابقت ارزونې په برخه کې هم موږ تفاهم تړون لیکلی دی او هغه هم اماده دی، او همدارنګه نور هغه ممالک چې زموږ افغانستان دپاره ستنډرد بخشي نږدې دي پر هغو باندې هم کار روان کړی دی چې د هغو سره د تفاهم لیکونه او تړونونه ولرو. همدارنګه د زعفران کارانو د ملي اتحادې سره د همکاریو تړون لرو، په مختلفو وزارتخانو سره لکه د دولت په چارو کې د شهیدانو او معلولونو وزارت، برېښنا شرکت سره، وزارت صنعت سره، وزارت ښارسازۍ سره، دوی سره مو هم تفاهم لیکونه آماده کړي دي او بعضې هم امضا سوي دي. همدارنګه د کوشش کوو د پوهنتونونو سره هم موږ اړیکې ولرو، ځکه پوهنتونونه لابراتوارونه لري او هغه استادانو څخه موږ استفاده وکړو، او کوم محصلین چې
محصلین هم کولای شي چې راسي زموږ د ستاندرد د ملي ادارې د لابراتورون څخه استفاده وکړي. دا په لنډ ډول سره زموږ د یو کاري راپور